د نیوز پریس چینل لیدونکو السلام علیکم. ستړي مشه په مخړه تازه لاندو مهمو خبرونو ته. متقی وایي د هغو ډلو پر وړاندې مبارزه کوو چې په افغانستان کې سوله ګواښي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی له الجزیره ټلویزیون سره په مرکه کې ویلي چې په دوحه کې به د امریکې لوري سره د بندیزونو د لیرې کولو، د دواړو هیوادونو پر اړیکو او د افغانستان سره د مرستو په اړه خبرې وشي. امیر خان متکی زیاته کړې چې طالبان د دوحې تړون ته ژمن دي او هیچا ته به اجازه ورنه کړي چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو پر ضد استعمال کړي. نوموړی وایي چې ټول باید د هغو ډلو پر وړاندې مبارزه کې همکاري وکړي چې په افغانستان کې سوله ګواښي. بلور ته کندهار ښار کې نښته سرچینه وایي یو وسلوال برید کوونکی وژل شوی. په کندهار ښار کې د دوه وسلوالو حمله کوونکو طالبانو ترمنځ په ډزو کې یو وسلوال وژل شوی او یو ژوندی نیول شوی دی. په دې پیښه کې دوه ملکیان هم ټپیان شوي دي. په کندهار کې د طالبانو یوې مطبوعاتي سرچینې د نوم نه ښودلو په شرط ازادي راډیو ته وویل چې پرون پنجشنبه د شپې شاوخوا 9 بجې د دوو وسلوالو موټر سایکل سپرو د لومړۍ حافظې اړوند په شهیدانو څلور لارې کې پر هغه طالبانو چې په سیمه کې ګزمه کوله ډزې کړې. خو په متقابلو ډزو کې یو حمله کوونکی وژل شوی او یو ژوندی نیول شوی دی. د سرچینې په وینا په دې پیښه کې طالبانو ته زیان نه دی رسیدلی او په سیمه کې دوه ملکي کسان ټپیان شوي دي. تر اوسه د دې پیښې مسؤلیت چا نه دی منلی. یونیسف وایي افغانستان کې 4 میلیونه ماشومان له ښوونځیو بې برخې دي. د ماشومانو د ملاتړ لپاره د ملګرو ملتونو مرستندویه صندوق یا یونیسف وایي په تیرو 3 میاشتو کې په افغانستان کې څه باندې 1,42,000 ماشومانو ته د زده کړې امکان برابر کړی دی. د غیدارې پرون په خپل رسمي ټویټر پاڼه لیکلي په دې موده کې یې د 3,550 ولسي ټولګیو ملاتړ کړی چې د غشمیر ماشومانو ته د زده کړې امکانات برابر کړي. د ماشومانو د ملاتړ لپاره د ملګرو ملتونو مرستندویه صندوق وایي په افغانستان کې لام تر 4 میلیونو ډیر ماشومان چې تر نیمه زیات نجونې دي له ښوونځیو بې برخې دي. یونیسف وایي د ماشومانو د تعلیم لپاره باید ډیر نور کارونه هم ترسره شي. لیدونکو له مالتیا مننه ښې چاره.